Bismillahirrahmanirrahim. نن زموږ ټاپک دی why birds don't urinate. birds اوبس کی خودو یورین نه خارجي چې کوم ایکسترا واټر د دوی په باډي کې نو دا دوی په سبب هم کلر کوي د دوی چې کوم ایکسکریټا ده د دوی چې کوم فیسز دي بروټس ورته مې لکه کم هټ بولچي نو کدی دا فیسز تاسو ابزرو کړی په دې کې دوه پورشن یو ډارک پورشن چې دا گرین او براون کلر هم کېدی شي په دې ډارک پورشن کې صحیح فیکل میټر د دې چې کوم ډایجسټیو ویسټ هغه پکې داسې مټیریل چې کوم ډایجسټیبل نه او چې کوم وایټ پورشن نو په دې کې صحیح یوریک اسید نو دا یوریک اسید دوله باډی نه از نایټروجنس ویسټ لړکای نو ځکه دا بټ سدي یوریکوټیلیکس اوس نایټروجنس ویسټ چې کله پروتین میټابولیزم کیږي په دې کې نایټروجنس ویسټ پیدا کیږي دا نایټروجنس ویسټ د باډی لپاره ټاکسیک دی د دې ریموول څخه ضروری نو بټ یې سبب هم لړکای د یوریک اسید په فارم کې د دوی چې کوم excretory system په دې کې metanephric kidney د دې kidney نه ureter erasure د ureter بیا وروسته د digestive tract سره combine شي او یو common opening ته open شي هغه د سویل کې cloaca دا cloaca چې دا د دریو system د لپاره common opening دی د reproductive digestive او د excretory system نو په دې cloaca باندې دوی چل کوي دغه feces defecate کوي خارجي د باډي نه نو یو خبر باید ساتي چې په بډز کې urinary bladder نه urinary bladder دا یو سیک لایک سټرکچر چې دا ټمپرری یورین سٹور کوي نو په بډز کې دا نه with few exception like ostrich نو دا د دې flight adaptation دی چې د دوی urinary bladder وای نو په دې کې به یورین او بیا به د flight او الوتو کې څه ډیره مسله د دې انسر څه ده چې کوم ایکسترا واټر دی نو دوی دا په سبب هم کلر کوي د فیسز په دغه کې لړکای او دا سری uricotelic نو انیمل چې دا نایټروجنس ویسټ په 3 فارمز کې لړکای امونیا یوریا یا یوریک اسید نو دغه وجه بیا امونوټیلیک یوریکوټیلیک او یوریوټیلیک ورته هیومن چې دا نایټروجنس ویسټ په 100 فارم کې لړکای د یوریا نو ځکه دوی سری یوریوټیلیک